نن دا حالاتو دا چاڑو دا لاند سا اخلما نن دا حالاتو دا چاڑو دا لاند سا اخلما ہر سچی کی گی خنامائے خمخا اخلما بیس چھ دیکیم واخنا دیکیم مشر دا پورا دا خاکر کن شوئے وو او تو سے انتظار وو ویسا یک مشر تا بلنا ورکوا خود اگنا مخشے زیو سو نارے وائے چھو من ملگری دیر دزلت دان لے جو برو کو نر پشتین بہتور پشتین نر پشتین بہتور پشتین نر پشتین بہتور پشتین قدر من منظور پشتین من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وطول ناوال نظرو دطلا دلتا راغلی طول پشتانان زوانان مشران پیغلی خوند مند اساتزا علماء او دنور کار کرون کے خلقو تا دزلو لکوم سلام کوم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتو ننا پویو وڑا قدا دا خوشی خبر دا چه پستانا پو دیر کنس میر سرارایو زیسوی دی پو دیر لوی تعداد سرارا غلی دی اگر شیر دائی چھو رسی لیمان سرگی بانم پختانا سنگا یوزائی سول پختانا پختانا او پو پلڑا دلتا یو درد پا دازڑک سے چھوی چھو دا بکا خیل کیمپ نا پا کلومیٹرون پاسلاک سے پا زرکون لاکون پختانا یوزائی سوی لی او بے وسا جوند ازلیل جوند رخوار جوند دا پشتون کام پیغلی یالتا تیروی دا دخت پیسلی وطن مندی یالتا تیروی سپنجیر یالتا تیروی داغ مداوانشی دا جلسے دا جلو سنا دا پی ٹی ایم دا دے کچر تایی پلو پشتنو خواندیو مندو تا دا عزت جوان نکور راتنون کی تاریخ دانانو توایم چه دا دوی حس تاریخ ملیکی پا دوی بلانت وای چه دوی پل پشتنو دا جوان نکور در ایغی پر ابا یو پشتن زوان هم یو سپینجیری هم نکینی زوانانو فیض محمد کاکا پاتا دیا کالو نو عمر سے دا غریاست جیل تا دن نکو تا دخ پلائس مطالبانو کامی مطالبائی و کامی خبر ایک اولا دا وطن خبر ایک اولا نان دا کام او دا وطن اگا سپین زیری جی پا تندے پوری زی اگا ہم راوات لی دی او دا کام ما شمان ہم دل تا پسٹے جون بداکش نسی دا دا کام لوی پاسون دائی او بیا نن دا بنو خاورا تا ہم زونی راگ لی دی نن دا بنو خاورا تا دا داخل او مداخل چرا سو رضی اول ہم دوی ٹکے دلی دی نا نام پا میرے لی باندے چی خلق را تیرے دو ٹارگیٹ کلنگ سوائی ہو او دلتا دا وچے خوڑے آگا زوانان ہم را گلی دی چی دوی وال ٹکاول خوڑے لی دی دا دا مظلومینو جلسا دا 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 غمزدہ خلقو جلسا دا دلتا من تیرا گلی دی مخامک کیوینم دا خپلو زامنو تصویرونه یا خستی دی
راغلی دی په خپل ورکو پسې ګرځي دا د دغو اجتماع ده او ریاست ستا آواز ته نه شوای اورېدلی ستا آواز نورو خلکو اورېدو خو هغه یې هم په تا نه وپېژو او ستا نه یې نیټورک بند کړو دلته موږ څه کړي دي موږ کو پنځه مطالبات وکړل صرف چې راوانور دې ونسي سزاوار دې کړي هغه قاتل دی جی آئی ٹی پہ جوڑا شوا چې هغه قاتل دی خو تر اوسه پرې دا ریاست د ده د بچ کولو کوششونه کوي ده ته پروټوکول ورکوي نن د دغې خاورې یو عام یو ایس پی طاهر د وړخو ورک دی د ظلم دپاره رهوانور خپل کور سې آزاد ګرځېدي دغه انصاف دی دا کوم انصاف دی چې څلور نیم سو قاتل خلکو دپاره هم تاسو احتجاجونه وباسئ دا څنګه کیسه ده دا کوم انصاف دی داسې څنګه وي په بل اړه تا ته وایي چې که پاکستان دا د فوج نه و نو ته به غرق شې وپښتونه کومه سوچ وکړه چې غرق د چا د وجې د ده د وجود د وجې ته غرقېږې او بربادېږې نه کوې د ده وجود په کوم ځای استراحت در کړی دی نن هغه پنجاب چې په هغه کښې د کینټ او د ښار پته نه لګېږي یو چیک پوسټ پکښې نشته دی هلته د راګر نه ځي ستا خاوره چې د چیک پوسټونو نه ډکه ده دلته راځي نو دومره موږ کم عقل یو دومره نه پوهېږو دومره نه پوهېږو چې د ترهګرې د وحشت او د وینې لار په پښتونخوا کښې وباسي خو د کاروبار لار سی پیک پې په پنجاب کښې وباسي موږ دومره نه پوهېږو موږ مطالبه وکړله چې د عدالت نه لرې مرګونه دې نه کېږي عدالت نه لرې مرګونه دلته یو ځای پښتانه په دوی باندې ککړ شي د دوی په وینو په دې بنو کښې یا خلکو تېر تاریخ ته وګورئ د بنو د یو نور علي شا او اسلام بیبي په سر باندې پوره تاریخ جوړ شوی دی او انګرېز ته ماته ورکړې شوې ده ستا په ښار کښې دننه دلته که څوک رښتیا وایي ودې وایي چې فوجانو د پولیس وال یو بل ځای د پولیس ور وویشت هم راشه ولې یې تپوس نه کوې په یو پښتون خونه ورانه شوله ځکه یې څوک تپوس نه کوي کنه که په بل ځای کښې وشي بیا بیا ګورې تا اکسټراجوډیشن کلینګ دی تا په در ادم خیل شې په ماشومانو باندې بمبارۍ وکړلې او بیا دې بېرته په اخبارونو کښې بیان وچلولو چې کامیاب فضایي کامیابیا جاري سترہ دہشتگرد ہلاک عام ماشومانو ته تا تر هګرو نام ورکوو دا که راشئ دا د پښتنو هر یو ښار تا د پښتنو په وینو رنګ کړو موږ د دغې یو د رښتیاو کمیشن ته جوړېدلو مطالبه وکړله تا هغه هم نه ومنله خو لا تر اوسه یې نه منې موږ وویل چې لاپته افراد عدالت ته ورکړي چې څوک ګناهګار وي هغه دې د سزا ورکړي چې بې ګناه وي هغه دې راخلاص کړي لاپته افراد څه ته وایي زه یو مثال در کوم بخت الله نه مې ده ته میرلي وو دا په سکول کښې ټیچر و 2014 کښې اپریشن شروع شو بیا دی لاړلو په سعودیه کښې مزدوري کوله پلار یې بوډا وو 2017 کښې دی واپس راغی 2014 کښې تللی وو د واده پروګرام یې وو درېیمه ورځ یې وه د خپلې نوې کوروالې سره چې هغه فوجانو اوچت کو یو وړ یو کال پلار پسې ګرځېدو نه یې مینده وو نه یې مونده وو نوې کورواله هم په انتظار مور هم په انتظار پلار هم په انتظار او په دې پښتنو کښې څوک نه وو چې د ده آواز یې پورته کړی وایي دا یوازې وو دې پښتنو یوازې پرېښودلی وو بیا یوه ورځ په اخبار کښې ده ولیدل چې بخت الله ته پانسۍ آډر شوی دی ده ته یې د پانسۍ آډر کړی وو او سیم پسې لیکلي وو چې په 2015 کښې یې په هغې ځای نشي حمله کړې وه 2016 کښې یې دغې ځای نشي حمله کړې وه ستا د هوایي ډګرو ریکارډ پروت دی چې دی په 2014 کښې تللی وو 2017 کښې راغلی وو دا د ده فوجي عدالتونه دي چې په دې کښې صرف د پښتنو مرګونه کېږي او بیا
د سمایو ملګری خالد جان د ور هغه شو سره راغللو او نور چې څومره دغه وو زمونږ د پی ټی ایم له اړخه چې څومره حکومت کېدو مالی هم جانی هم هغه مونږ ورسره وکړو او بیا فیصله راغله چې د ټولو پانسه کیسونه منسوخ کړل دا پی ټی ایم دی او دا د دوی مونږ څه کوو مونږ دا خلق چې بې انصافي ورسره کیږي هغه ته انصاف وغواړو او دوی چې ریاست ته یې بې انصافي کوي تر کومه پورې به دا پښتانه دا سوالونه کوي مونږ دا ورته وویل چې ته پامو خلکو تشدد مه کوه ته د میرانشاه ته د تاخیلو در پاخیلو او نورو بازارونو کښې سپي پرېږدي چې سپی څوک په لته راونڅي بس هغه وایي مونږ به ته چې ټول پښتانه ته راګرځي دي ته ماین صفا کړه ماین سې نه صفا کول څو ورځې اول هم په میله دي چې ماشومان واروتل دا د پی ټی ایم مطالبه وي دوی دا خود نه منلې چې الټا چې چا ته مطالبه کړله د هغې یې وهل او د هغې ټکول یې شروع کړل د پښتون کار لوی کامی تاریخ د پښتون کار لوی کامی حیثیت دا پښتانه په دې برساغیر باندې حکومتونه کړي دي او نن ناسته یې د پنجاب خلکو ته سوالونه کوي مطالبه کوي یا پښتنو داسې ژوند مو هم چېرته پخوا بونو کښې شته دی چې ستا نه به دا خلک مطالبه کوي ته بهیې نه کوې دا د دوسې دا د غلامۍ ژوند به کله پرېږدو نه نه د پښتون تګ راتګ مشکل شوی دی هر ځای ورته چیک پوسټ دی په هغې باندې دوی زلالت شروع کړی وي او بیا چې ده د دغې خلاف آواز پورته کوې بیا په واڼه کښې کسان شهیدان کړل بیا یې په میران شاه کښې کسان شهیدان کړل د دوی نور هېڅ ګناه نه وو دوی صرف دا آواز پورته کړی وو چې پښتون ژوندون غواړو دا آواز په دوی بد لګېږي دا د دې ریاست یو لوی جبر دی پښتون کام یې سوالونه تسیر کړی دی دلته که یو پښتون بریګیډیر او جرنل هم جوړ شي چې رښتیا سره وایو آیو نوکر بریګیډیر وي آیو نوکر جرنل وي آ د پنجابي ماتی هم جرنل وي هغې نه پښتنو ته په پښتنو سینډ نه شي اخیستی هغه هغه ته بار بار دا خبره کېږي کښېنئ دلته کښېنئ ټول کښېنئ دا خلک کښېنئ دلته هغه دا لمانځه ټیم به انشاءالله پاتې کېږي زه خپل هم د لمونځ ټولو نه پابند یم هغه هغه د پنجابي ماتحت وي هغه ته هر ټیم دا خبره شي چې آپ ته پښتون هو اور جرنیل وي هو مطلب په تا باندې ښېګڼه شوې ده ستا حصه نه ده د ده حصه نه شي منع کېدی دلته ویایي څلوېښت فیصده په فوج چې پښتانه دي وي به خو نوکران او غلامان دي چې ته څه ورته وایي هغه به پرې منې په زور به پرې منې دای چې په خپلو پښتنو سېډ اخلي بیا دای سېډ نه شي اخیستی ځکه چې بیا ته ټارچر کوې بیا به دای ورک وي بیا به دای کوې بیا به دته خودکشي کوې او بیا دا څومره جنګ چې کېږي خو نور یې وژدوي ولې چې په دې په دې خلکو د دې ولس چې کوم وسایل دي کوم سره زر دي هغه خوند ورکړی دی سم خوند یې ورکړی دی سم یې کور پرې ودانېږي دا هغه د نارت وزیرستان وسایل وګوره ته هلته د مومند شې پړانګر شې وګوره ته د باجوړ وګوره ټول وسایل لوټي او څه شي چې دپاره د دې دپاره بیا جنګ جوړوي دا د شاټ شاټو او بیا دا ایل ایل سی په نامه باندې دلته فوجي کارخانې جوړې دي چې د ټولو پښتنو کاروبار یې ور بند کړو نه پرون هم په تورخم باندې جلوسونه وي په کراچۍ شې ټول کاروبار بند کړی دی څومره چې دی کاروبار دی هغه یې ځان ته یووړ پښتانه نن بېروزګاره ګرځي بې کاروباره ګرځي نو دی هر شي ته مجبور کړی دی دلته خلک راځي دا مسایل راوړي مسلې ډېرې دي زه به تا ته بیرمل آی ډي پیز نه څه وایم صرف جنوبي وزیرستان چل غزه څومره هغه ده او په هر ځای چې دوی یوه لوکل مافیا جوړه کړې ده هغې مافیا په ذریعه باندې خلک یاروي په خلکو باندې پرېشر ور اچوي خلک سمزن کوي په پښتون کام د
ډیر لوی فیصله کړی دا ډیر حقیقی فیصله کړی دا چې مونږ پر ساکی زونه او دا نن د دې سټیج نه زه هم په قرآن شریف قسم خورم چې یو قدم به زه نه پر ساکی زوم با با دې په قرآن شریف قسم وي یو قدم نه پر ساکی زوم نه په ډاری زوم نه په خرڅی زوم او په تاسو کښې هم هغه پښتون زلمی چې د خپل وطن نن دپاره یو قدم نه پر شا کېږي او نه ډارېږي او ولاړ به وي د چا چا په قرآن شریف باندې پسند وي لاس پورته کوي چېرته هم چې مظاهره وي ورته راوځئ چېرته هم چې بلغوي هغه به کوئ زه خپلې خبرې لنډوم ځکه چې اوس د لمانځه ټیم دی مونځ مو نشو نو د هغې نه اوله صرف دا وایم دا جلسې چې چا هم یا څه تقریر یا د څه خبرو موقع څه کمی راغلی وي د سټیج نه بخښنه غواړو د سټیج منتظمین او آس په چې څومره انتظامیه ده د دغې هم مننه کوم او په ټولو نه لویه شکریا په ټولو نه لویه مننه د دغې ننګیالي ځوانانو مشرانو ده چې دوی راغلي دي او د ده ګراوند یې ډکړی دی خدای مو تل آباد لره دا د جاني خیل ملګرو ته چې کومه دمکي میلاو ده هېڅکله چې ونه یارېږئ زه بار بار دا خبره ورته وایم زموږ ملګرو ته که مونږ پوه شولو چې نقصانونه ورسوي او په تېزي یې شروع کړل تر یو حد پر به برداشت کړو خو هغه ډېر وړوکی حد دی چې راپام دې نه شي په ولا کستا هم د لاس ګوتې دي زما په لاس چې ګوتې شته دی زه ټوپک نه راخلم نه یې راخلم نه یې راخلم خو که راخلو یې ټول به یې راخلو خو مونږ دا کار کوو نه دا کار کوو نه په دې خاوره چې څوک ظلم کوي زیاتی کوي ملګرو دا خبره ډېره ضروري خبره درته کوم هر ځای شې چمن هر ځای شې چې د ادارې والا یا بل څوک یا د دغې ادارې چې کوم چپلوسان دي تاسو یې تنګولی نام یې چې درنه هېر نه شي او شکل یې چې درنه هېر نه شي وختونه راځي وایي چې ژونده ده که د پلار ده خو په وار ده وار دې دی تی تېروه وار به مې راشي بیا به سره ګورو چې څوک هغه که په سول انتظامیه کښې دی هغه سول کس دی هغه که په فوج چې دی زمونږ عام معافي ده تر نن ورځې پره په دې نه پس که د پی ټی ایم یو کارکون هم چا ستړیوه ورته ووایه چې نن مې چې څومره ستړیوې ستړی مې کا خو ستا شکل زما نه هېر نه دی یوه ورځ به ټول پښتانه په تا راخبرې او بیا د کریم افغان په یاد شې به آخر دعا هم کوو او خدای دې ټول وطن آباد لري خدای دې کریم افغان ته لوی لوی جنتونه ورکړي خدای دې د پښتنو ټولو شاهدانو ته لوی لوی جنتونه ورکړي الله پاک دې د میرانشاه او روانه چې کوم شهیدان وشول هغې ته دې خدای لوی لوی جنتونه ورکړي او انشاءالله چې د پی ټی ایم په سر شې چېرته هم وینه توی ده په قسم سره وایو چې هغه مونږ خامخا ګټو هغه خامخا پیژمن کوو او بیا په دعا نه بعد اخري پیغام دا دی چې دا نن چې راغلي وو هم مونږ صرف هغه د ده چې کوم چیلنج وغې ماتولو ته راغلي وو جلسې به بیا کوو او بیا اسلام آباد ته مونږ درنه ته نه ځو دې ځان په دې پوه شئ هر کس محنت وکړي اسلام آباد نیولو ته مونږ روان یو اسلام آباد به مکمل قبضه کېږي چې تر څو پره د پښتنو مسایل د پښتنو د وسایلو خبره نه وي پوره شوې تر هغه پرې که څوک ماتېږي که څوک جوړېږي مونږ یې نه منو مونږ مات شوي یو زمونږ وطن
پاسلیک شکل سے خلق مرداباد جڑ کرے دائی من بخبل واتن و ہر وقت سے زندہ باد کھو بیا تل دیوی پشتون تل دیوی پشتون تل دیوی پشتون تل دیوی پشتون اگا ملگرو دا ملگرو دا ڈیمانچ کوی پٹول میرا سرا کوئی اگا وائی ہم چھ خلاف یو اگا نرا بوئی چھ ظلم کوی خلاف یو مون ہر طالب اگا کا گڑ دے کا پیٹ دے کا من کمیٹی دے کا ایم آئی دا کا ایس آئی دا کا گا فوج چھ ظلم کوی خلاف یو